اسی زما بخت چې پیسره شي شهرت اتوماتیک علم باندې د انسان او د زناور فرق کیږي کله چې د انسان سره علم نو د خاو بد تمیز کولای شي ځکه علم رڼا ده چې کله د سوشل میډیا دور نه په هغه کې په آڈیو کې سټو دور وو کتا سو ګورې پاګه کې څه قصې را لې څه سندره را لې په میاشت کې بدا سه ګلوکاران یا داسې شاعران چې په د میاشتې وای لس کې سټې راتلې نو ساغه شاعران شته نو ګلوکاران شته دغه ډیسپوزیبل شعر دغه ختم شي ځکه چې په هغه فن کې د ژوندۍ پاتې کېدو صلاحیت نه وي ظاهره خبره د انسانيت په توګه باندې وروړي وادي سیب د پاکستان سره د معاهده کړل چې د ملکنډ ډیویژن چې د پریټیک زونې یاره روپې کې یا غدا قانون نه مکمل خبري څومره د قانون کتابونه چې دی هغه پوری په پروسیجر نو هارد ورک چې کوم وکیل زیات مهنت کوي نو هغه د ټول نه زیات کامیابی په پولیس ځکه دې زیات ضرور کولای کیږي چې دا تقریبا د ټول دنیا نه ختم شوې ده افغانستان پاکستان او نایجیریا په دې کې پاتې نو په ټول دنیا کې نشته د نویټا مثال دی او جال دی او هغه جال چې هغه د سي خجال نه دی لګاږي کې د موشم سپ یو قسم دغه معلوميږي چې یار موشم په ایم سی کیوز سر کول کې څومره تکړه دی په ډاګه کومه هر هغه میډیسن چې دی هغه ایک نمبر دی چې داغه اویلیبلټی په هر ځای کې کله هم څوک د مسافرۍ اراده کوي نو ورسره د سره دا ټارګټ هم لري چې بای زبا یو زیاده سي زیاده 15 کاله دا 15 کاله دا سي دي چې په دې کې د هر قسمه وخت لیدیم شي محسوس کولیم شي دا غیر رزلټ هم راوستي شي نو موږ خو 70 سال زموږ 40 سال زموږ عمر دی 72 سال د پاکستان شو دی او ته پاور کشمیر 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 الله دې دې رقم مودي چې رقم قدم راستي دی دا په نقصان ورزي او کشمیر مودا او زموږ د یو ارمان دی یو تمنا ده چې کشمیر آزاد شي به حیثیت د مسلمان به حیثیت د انسان دا د وو پر چغلا ازادي وړي د حق دی غلور کی او دا کم قرار دادونه چې دا وو په خپل متحده کې پراتی دي ډیر په افسوس سره دا خبره کوم چې دا د انګريز د فارو نه دا بس لګو شي خو د مسلمان د فارې دي نو باغې باندې دا وو خاموشي ده بس مشروطیا خلق د خپل کار او باسي مشروطیا د وې نړۍ زیات زما په سبق باندې ډیر بوج سره د ښو دي سبق ته ټیم نه میراويږي لګو ته ټیم نه میراويږي اوس خو ښه شي راوړل